وَاعْبُدُوا اللَّهَ عبادت کوي د الله ولا تشركوا به شيئا حصدار ما جوړوي د الله سره هیڅ شی وبالوالدین احسانا نیکی کوي د مور او پلار سره نیکی وبذل قربا او د خپلوانو سره والیتاما یتیمانانو سره والمساکین او مسکینانو سره والجار ذی القربا گاونډي نږدې سره والجار الجنوب او د گاونډي لري سره وصواحبی بالجانب او د ملګری د اړخ سره وابن السبیل او مسافر سره وما ملکت ایمانکم او هغه چې مالکان دي خلاصون استاسو ان الله لا يحب یقینا الله مننکی من کان مختالا سوک چوی تکبر کون کے فخورا پخر کون کے اوس د دې زینا ورستو د عامو مسلمانانو حقوق هغه بیانوي د دې د مخ سره ربط او مناسبت هغه ده مخکې د خدای او د خاوند ترمنځ حقوق نو اوس عام حقوق هغه بیانېږي چې بنده با عام حقوق هغه به عملی کوي نو علی به دا کامیابیږي وعبد الله عبادت وکيو د الله ینه د الله یوازې بندگی وکيو دا غسرا شریک مگر دویا شرک حقیقی او نو شرک اوڑکے شرکا ینه ریاکاری وبالوالدین احسانا او نیکی کوي د مور او پلار سره نیکی احسنوا بالوالدین احسانا د مور او پلار سره ښېګړه وکړئ ځکه ستا روحانی تربیت ستا بدنی تربیت ستا مور او پلار هغه پورته کړی دي نو کله چې ستا روحانی بدنی تربیت هغه د مور او پلار کړي نو تعالی په کار داري چې د مور او پلار او تابعداري وکړي وبذل قربا او د خپلوانو سره دا په بالوالدین باندې عتب ده یعنی د خپلوانو سره هما احسان وکړي نبی علیہ السلام فرمایلی مسکین تا صدقه ورکولا دا صدقه ده او خپلوانو ته صدقه ورکولو دا صدقه هم دا او دا صله رحمیم ده نو پدې کې ډبل اجر او ثواب ده والیتاما او د یتیمانانو سره یتیمانانو سره خسلوکو هغه وکیا ان الله لا يحب یقینا الله مننکی من کان مختالا هغه څوک چې تکبر کوونکې فخورا فخر کوونکې یعنی الله متکبر نه خوښوي چې خپل ځان د نور خلقنا اولی غني او حال دا چې دا د الله په نسبت سپک او د خلقو په نسبت دا مبغوض انسان دی او قابل د نفرت دی او شیخ القرآن علامه سید عبدالسلام هغه ویل ان الله لا يحب یقینا الله مننکی من کان مختالا هغه څوک چې وي تکبر کوونکې فخورا ډوزې وشتونکې او که ستاسو خیالي دا
سیاسی خلک بعض ټیم کې یو خبره وکړي نو موږ خو په دې باندې نه پوهېږو چې په رښتیا په هغه ټیم کې چې آواز ورکړی یا ورسره وروستو چا لګولي دي نو چې سیاسي لیډر څه خبرې وکړي نو ماشوم پکې آواز وکړي ډوزي ډوزي نو خو لکه پته نه لګي چې چا ورسره لګولی هر څه خو دغه شانې کار هغې ورسره کړی الذین یبخلون کسان چې بخل کوي ویأمرون الناس بالبخل امر کوي خلکو ته په بخل باندې ویکتمون ما آتاهم الله من فضله پټوي هغه څه چې الله ورکړي دوی ته د خپل احسان نه واعتدنا للکافرین عذابا مهینا مونږ تیار کړی دی لپاره د کافرانو عذاب رسوا کوونکی نو په دې کې د منافقانو بدو صفتونه هغه بیانوي بخل څه ته ویلی کېږي بخل دې ته ویلی کېږي چې تو د چا نه هغه څیز منع کړي چې هغه د هغې مستحق وي بخل دې ته وایي چې تو د چا نه هغه څیز منع کړي چې هغه د هغې مستحق وي نو اول نمبر غریبانان دي نو زکات ورله نه ورکې او زمونږه بعضې خلکو کې خدا مرض دی شلم کلي ته به زکات وړي چې پته ورته ولګي چې پلانکي خو پلانکي ځای کې هم زکات ورکه خپل کلي کې غریبانانو له هغه نه ورکوي دویمه څوک چې علم پټ کي نو دا هم بخیل دی او دریم دا په چا باندې سلام نه اچوي دی به روان وي او سلام به نه اچوي هلکه سلام اچوه که نه سلام معنی سلامتیا او څلورمه څوک چې نبی علیه السلام باندې درود نه وایي د نبی علیه السلام نوم ذکر شي او درود ونه وایه نو دا بخیل انسان دی او بل دا پنځم دا چې سوالګر دی سوال یې در نه وکړه او ستا وس کېږي او هغه له څه ورنه کړي نو دا بخیل دی نه شپږمه خپلوان دي معذوره دي او ته هغوی له څه نه ورکې نو دا بخل دی ویأمرون الناس بالبخل او امر کوي خلکو ته په بخل باندې بخل خلکو ته امر کوي په بخل باندې او بعض علما وایي چې ګوره یو ته ویلی کېږي بخیل بخیل هغه چا ته وایي چې چا ته څه نه ورکوي بل کنجوس نو کنجوس چې په خپله باندې خوري نو په دې هم خفه کېږي چې دا خو مې وخوړو دا خو دا شی کم شو او بله کړوس چې په خپل طعام باندې هغه خفه وي چې دا نه دویم کنجوس دی ته وایه چې بل څوک هغه ورکوي لکه دی خو په خپله اصل نه ورکوي خو چې بل څوک یې ورکوي نو دی په دې باندې هم خفه دی چې دی ولې ورکوي نو ده ته ویلی کېږي کنجوس او بل ته ویلی کېږي کړوس چې په خپله باندې طعام خوري او په هغې باندې هم خفه کېږي چې یاره جي دا زه ولې خورم ځکه دا چې زه خورم نو دا څه کېږي کمیږي وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا او که تاسو یریږئ د خلافو په میان د ښځې او د خاوند کې فبعثوا حکما من اهله مقرر کې فیصله کوونکی د اهل د سړي نه وحکما من اهلها فیصله کوونکی د اهل د ښځې نه ای یرید اصلاحا که غواړي جوړ جاړی یوفق الله بینهما جوړښت به الله پیدا کي په میان د دوی کې ان الله کان علیما خبیرا یقینا الله دې پوهېدونکی خبیره خبردار وعبدوا الله عبادت وکړئ د الله ولا تشرکوا به شیئا صدار مه جوړوئ د الله سره هېڅ شی وبالوالدین احسانا نیکي کوئ د مور او پلار سره نیکي وبذي القربا د خپلوانو سره
والیتاما یتیمانانو سره والمساکین یا مسکینانو سره والجار ذی القربا او د گاونډي نږدې سره والجار الجنوب گاونډي لري سره وصائب الجنب او د ملګری د اړخ سره وابن السبيل او مسافر سره وما ملکت ایمانکم او هغه چې مالکان دي خلاصون استاسو ان الله یقینا الله لا يحب منانک من کان مختالا سوک چوی تکبر کون کے فخورا پخر کون کے الذین آگسان یبخلون چی بخل کوي ویأمرون الناس امر کوي خلقو تا بالبخل پو بخل بانی ویکتمون پټوي ما تاهم الله من فضلی آسو چا اللہ ورکلی دی تارخ پل احسان لا واتدنا للکافرین عذاب مہینا من تیار کلی دیل پار دا کافران عذاب رسوا کون کے